السلام علیکم د افغانستان ټیکنیکل لیدونکو او اوریدونکو د نن ورځې ډیره په زړه پورې او معلوماتي ویډیو ده چې افغانستان کې یوټیوب پیسې ورکوي او یا نه ګرانو دوستانو هیڅ کله به د چا خبرو ته غوږ نه نیسئ ځکه چې کله چې تاسو خپل یوټیوب چینل جوړ کړ نو کله چې تاسو یوټیوب چینل ویریفای کوئ نو اول افغانستان په ټوله دنیا کې اول افغانستان و ځکه د ای حرف کې افغانستان شروع کیږي اول افغانستان د یوټیوب کې راځي ګرانو دوستانو افغانستان کې یوټیوب چې دا پیسې ورکوي هیڅ تشویش مه کوئ او زه خپله تلیفون شمیره په ډسکرپشن کې او په بورډ کې د خپله تلیفون شمیره لیکم ګرانو دوستانو ما سره په واټساپ کې تماس کې شئ زه په تاسو ته دې په اړه نور معلومات چې کوم دي کوم مشکلات تاسو لرئ دې په اړه په تاسو ته معلومات درکم او ګرانو دوستانو افغانستان کې پیسې ورکوي ځکه افغانستان هم په یوټیوب کې شامل ده او یوټیوب پیسې ورکوي خو دا د موږ د افغانانو یو کمه مفکوره ده چې همدا وایي هر دیار سړي خوله کې همدا نوشته دي چې افغانستان کې یوټیوب پیسې نه ورکوي افغانستان کې یوټیوب پیسې ورکوي بیا هم وایم چې ورکوي او هیڅ ریشه فکر ونه کوئ ورته خو خبر دلته یو مشکل دا ده چې کومې ویډیوګانې ښه پرمختګ کوي دوستانو دې په اړه به تاسو ته نور هم تفصیل درکم ګرانو دوستانو وجه دا ده چې کله موږ او تاسې یو چینل جوړوي ځان ته باید یو مفکوره جوړه کړو او ځان ته باید داسې یو ویډیوګانې جوړ کړو او چینل هم په داسې یو نوم باندې جوړ کړو چې مطلب ټول خل له دغه چینل څخه استفاده وکړي یو مشهور چینل وي فیمس وي او داسې یو مفهومې ویډیوګان تاسو اپلوډ کړئ چې خلک یې زر زر وګوري او په دې باندې تاسو پیسې درکړي ګرانو دوستانو دې په اړه به زه تاسو ته هم معلومات درکړم اوله ویډیو مې دا دې لپاره دې جوړه کړه چې څنګه افغانستان کې په یوټیوب پیسې ورکوي یا نه دا ویډیو مې جوړه کړه دې پسې مسلسل نورې ویډیوګانې هم زه غواړم د یوټیوب په اړه زه جوړې کړم او تاسو ته به معلومات درکړم او موږ سره په واټساپ کې تماس کې شئ او تاسو ته به انشاءالله زه د دې جواب درکړم چې نور څه کوم مشکل لري ورونو زه خدمت کوم د اوس لپاره د الله په امان او ګران دوستانو یو وړوکی غوندې پیغام لرم چې زمونږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ د زنګ نشان هم ټیک مار کړئ چې د نورو ویډیوګانو ته هم خبر شئ ګران دوستانو ویډیو لایک کړئ شیئر کړئ د الله په امان د بل وړو په هیله